نو ملګرو د امتحان د کامیابی د پاره د پرچی په صحیح طریقه د حل کولو د پاره به ان شاء الله په دې ویډیو کې تاسو ته انتهایی مجرب او اسان عمل خیم چې په هغه سره الله رب العزت تاسو ته کامیابی درکې او دا السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. امید ده ان شاء الله چې ټول ملګری به روغ جوړ او خوشاله. ملګرو تقریبا چې د نهمو لسم امتحانات روان دي یا شروع دي یا شروع کیږي به په دې کې زمونږ ډېر ملګری دي هغه موږ سره رابطه شروع کړې چې قاری سیم امتحانات په سر راغ او کالم په کور تیر کړی دی. نور خو تاسو پوهیږئ نو امتحانات راغله او سټوډنټان چې کوم زمونږ ملګری دي هغه ویل چې قاری سیم د هغې دپاره موږ ته داسې سامل وښایي چې د هغې په وجه زمونږ دغه پرچیم صحیح وشي او زمونږ امتحان کې په دې امتحان کې موږ کامیاب هم شو. نو ملګرو ځان ته یو یو ملګري ته جواب ورکول لږ مشکل و. ما ویل چې په دې باندې یو مستقل ویډیو جوړه کړو او عمل پکې وخایو مجرب او بهترین عمل پکې وخایو او بیا د نور ټول ملګرو سره شیر کو. کوم ملګری چې موږ سره رابطه کې دي هغه به موږ ګوري چې کوم سره رابطه کې نه دي هغه ته هم دا پیغام ان شاء الله زموږ بیا ورسیږي. نو ملګرو د امتحان د کامیابی لپاره د پرچی په صحیح طریقه د حل کولو لپاره به ان شاء الله په دې ویډیو کې تاسو ته انتهایی مجرب او اسان عمل خیم چې په هغه سره به الله رب العزت تاسو ته کامیابی درکې او دا عمل الحمدلله زموږ د استادانو د طرف نه موږ ته روان دي. ډېر یو مجرب عمل دی. ساسو تعلق د سکول سره دی، زموږ تعلق الحمدلله د مدرسې سره دی. زموږ د مدرسې ملګري چې کله پرچه حل کوي هغه هم دا عمل کوي او د دې عمل د برکت نه ورته الله رب العزت بیا ډېر خصه کامیابی په امتحان کې ورکوي. نو ملګرو عمل څه دی؟ عمل دا دی، ډېر اسان عمل دی. کله چې ساسو پرچه شروع کیږي پرچه ته کینې تاسو پرچه ملاو شو سوال یا پرچه چې کم کې سوالونه وي کوېسچن شیټ چې ورته وي اچ تاسو ملاو شو نو هغه به تاسو ګورئ نه ابا بالکل داسې الټه کیدی چولټم کې خو دا پرچه ته بنه ګورئ تاسو به ځان سره درود پاک شروع کړئ. درود ابراهیمی به تاسو شروع کړئ. کم درود چې مونږ تاسو په مونږ کې وایو دغه درود به شروع کړئ. درې پیری به دا درود پاک وایي. هغه نه پس به د قران عظیم الشان یو آیات ده، بسم الله به ورته وایي، بسم الله الرحمن الرحیم، سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. په اوله سفاره سوره بقره کې دا آیات مبارکه ده. یو لس پیری به دا آیات وایي. دا آیات په یاد آیات کې ډیر اسان آیات ده او ډیر فائدمند آیات ده. دا یاد کړئ ارزه کې ان شاء الله په کار راځي. یو لس پیری چې کله دا آیات تا اوویلو د هغې نه پس به د الله رب العزت یو نوم دی، یا فتاح یا فتاح یا فتاح، دا به یو لس پیری ووې. د هغې نه پس به بیا درود پاک درود ابراهیمی درې پیری بیا ووې. نو دا عمل به په دې درود کې را بند کې. د هغې نه پس به بیا پرچه را واخلي، بسم الله به ورته ووې. په اولنی سوال به نظر تیر کې، په دویم دریم، په دغه طریقه سره ټوله پرچا سوالیه چې کوم نشانونه دي، سوالونه چې کوم راغلي دي، هغه به ټول ته وګورئ. ان شاء الله د دې عمل د برکت نه به الله رب العزت پرچا په تا باندې دومره اسانه کی او زړه به دې غواړي چې اول دا سوال حل کم، بیا دا یو بل نه مخکې کیږي چې اوس کم سوال حل کم. ان شاء الله د الله په فضل سره خدا دې چې مهنت بم کوي ګورئ. اسې نه چې کور کې ناسي او پرچه نه یادې وای چې قاری صاحب راته عمل ښودلی بس دغه به وکړم پاس بشم. نه، محنت شرط دی. محنت به کې د خپل وس مطابق محنت به وکړي. د هغې نه پس چې کله سحر لاړې د عمل به وکړي. انشاءالله د دې د برکت نه به الله رب العزت په تا باندې پرچه انتهایی اسانه کړي او الله به ورته کامیابی درکړي انشاءالله. نو دغه عمل په خپله مو کوي او د نورو ملګرو سره یې ضرور شیر کړي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو.